سلامونه ستړي مسې د دې سات خبري ټولګه زه حيات استوړاندې کوم نن پنځشنبه ده د چنګاښ یو وستمه او د جولای 12مه د مهمو خبرونو سرټکی د ریاض او د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان په نوښت د افغانستان د کړکېچ اواري ته د سعودي عربستان د پاچا هیله مندي هر څوک چې د افغانانو خلاف جنگ کوي جګړه کوي د فساد او فتنه ده تر راتلونکو 5 کلونو پورې له افغانستانه د پوځي او مالی ملاتړ د دوام په اړه د ناټو د مشرانو ژمنه په پنجشیر کې د یوه غره د ښویېدو په پیښه کې د یوه کلي ورانېدل په کابل کې له جرمني څخه د یوه شړل شوي افغان ځان وژنه اوس هم د خبرونو بشپړ تفصیل د سعودي عربستان پاچا د افغانستان د کړکېچ د حل لار موندنې ته هیله مند دی ملک سلمان په جده او مکه کې د اسلامي نړۍ د عالمانو د دوه ورځنۍ ناستې په پای کې له افغان پلاوي سره په لیدنه کې ویلي د سعودي او د اسلامي هیوادونو د سازمانونو نوښت به په جګړه ځپلي افغانستان کې د امنیت او ثبات نوې پاڼه راواړوي خو طالبان په دې ناسته کې د ګډون لپاره د افغان حکومت د وړاندیز په ردولو سره وایي په دغه غونډه کې د اسلامي نړۍ د اعتبار وړ دینی عالمانو ګډون نه وکړی ملک سلمان د سعودي عربستان بادشاه په جده او مکه کې د 500 اسلامي هیوادونو د استازو او دینی عالمانو له غونډې پای ته رسېدو وروسته د دغه ناستې له افغاني پلاوي سره خبرې اترې وکړې هغه ټینګار وکړ افغانستان له ډېرې مودې راهیسې له ستونزو سره مخامخ دی او باید د هیواد کړکېچ ته د پای ټکی کیښودل شي تاسو عالمان په هغو کسانو کې چې د اسلام مسلمانانو او جګړې د پای او کړکېچ د پای ته رسولو لپاره چې اسلامي نړۍ ورسره مخامخ ده غوره کسان یاست سربیره پر دې تاسو د افراط پالنې او ترهګرۍ له امله درد وکړ او په پای ته رسولو کې رول لوبولی شئ هر څوک چې د افغانانو خلاف جنگ کوي جګړه کوي د فساد او فتنه ده او د افغانانو ترمنځ په صلح باندې تاکید وکړه په کابل کې هم یو شمېر دیني عالمان او نور هیوادوال د افغانستان د جګړې او سولې په اړه د ناستې له پایلو هرکلی کوي پر ټولو ولسونو باندې پر ټولو سیاسیونو د افغانستان غږ کوو چې راځي چې سیاسي اختلافات یوې خواته پرېږدي خو د سولې کلمات له بای کوس بشینیم مذاکره بکنیم مفاهمه بکنیم از طریق صلح ای وطن بالای همه ما حق داره ریاض په داس حال کې په افغانستان کې د سولې او ثبات پر راوستو کې پر خپل رول ټینګار کړی چې سعودي عربستان له لومړنیو هیوادونو و چې د طالبانو حکومت یې په رسمیت پیژندلی و ای اعلامیه مکه برای آوردن صلح و برای ثبات افغانستان بسیار مؤمد و مؤثر واقع میشه د اسلامي نړۍ عالمان د عربستان په غونډه کې د افغانانو وژل او ځانمرګي بریدونه ناروا اعلان کړ او له طالبان او افغان حکومت یې وغوښتل چې اوربند او خبرې وکړي د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د افغانستان په جګړه کې د لاسته راوړنو او پرمختګونو خبره کوي ښاغلی ټرمپ د ناټو مشرانو د غونډې په دویمه ورځ کې ویلي د دغه ناستې په پای کې به د افغانستان له ولسمشر اشرف غني سره هم وګوري بلخوا د ناټو عمومي منشي وایي د نړۍ امنیت لپاره اړتیا ده چې افغانستان له ترهګرۍ پاک شي د ناټو سرمنشي د اوږدې مودې لپاره له افغان ځواکونو ملاتړ مهم بولي ینس سټوتلنبرګ په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره د ولسمشر غني د وړاندیز او همدرس د اختر په ورځو کې د اوربند ستاینه کوي موږ ټول په افغانستان کې اوږدمهاله امنیت او ثبات ته ژمن یو ځکه له نړیوالو ترهګرو پرته افغانستان زموږ د امنیت لپاره هم ګټور دی موږ نن د ننګونو او له افغانستانه د دوامداره ملاتړ په اړه خبرې کوو
لا بل خدای امریکا ولسمشر د افغانستان په جګړه کې د ناتو د هڅو ستاینه کوي. وایي په افغانستان کې یو لړ پرمختګونه شوي دي. ډونالد ترامپ زیاتوي د ناتو د سرمشریزې په پای کې به له ولسمشر غني سره هم وګوري. په افغانستان کې جګړه له ډېرې مودې راهیسې روانه ده. موږ ډېر پرمختګونه هم لرلي دي. زه به د دې ناستې په پای کې له ولسمشر غني سره چې په دې ځای کې د خبرې اترې وکړم. د ناتو مشرانو د پنجشنبې په ورځ ژمنه وکړه چې تر 2024 کال پورې به د افغان ځواکونو سره خپلو مالي مرستو ته دوام ورکوي. په درې ولایتونو کې د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ په نښتو کې دواړو خواو ته درانه تلفات اوښتي دي. په کندز کې چارواکي وایي د دغه ولایت په دشت ارچي ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ په نښتو کې 15 سرتیري وژل شوي او 50 طالب جنګیالي ټپیان دي. بلخوا په فرا کې یوې سرچینې ویلي طالبانو 10 پولیس وژلي او 10 نور یې له ځان سره بیولي دي. خو د کورنیو چارو وزارت روسه په دې اړه څه نه دي ویلي. په همدې حال کې د ملي دفاع وزارت د طالبانو د اطلاعاتو او کلتور د پخواني وزیر ملا امیر خان متقی په ګډون د 24 طالبانو د ټپي کېدو خبر ورکوي، خو طالبانو دا ادعا بې بنسټه بللې ده. د کندوز دشت ارچی ولسوالۍ د پولې مومند په سیمه کې د پوځیانو پر پوستو د طالبانو په بریدونو کې وژل شوي کسان تخار ولته راوړل شوي دي. بیشتره 30 نفر شهید دارم و افغان زخمی دارم. تعدادی از ارتش ملی ما تا هنوز اینا در دسترس نیست، یعنی نادرک هستند، گم هستند. وضعیت بسیار زیاد در اونجا خراب است. که څه هم امنیتي پوځیان وایي د تېرې شپې په بریدونو کې د پوځیانو درې پوستې سقوط وکړ او له څو ساعته جګړې وروسته دا پوستې بیرته نیولې دي. تیارې ورسېدلې دي، همداشان تازه سرتیري هم ورسېدلې دي چې لا پر لارې دي. بلخوا د فرا د ولایتي شورا غړي وایي د فرا ښار د 15مې امنیتي حوزې اړوند د طالبانو په بریدونو کې 10 پولیس وژل شوي او 15 نور هغوی له ځان سره وړي چې له دې ډلې 15 کسان یې راخوشي کړي دي. که چیرې وفراتو دوی توجه ونه کړي او اضافه قطعات راونه لیږي او زموږ د فراس فضا دوی په هوایي طاقتو باندې چې د حمایت قاتلي دوی خپل تر کنټرول لاندې راونولي، د فرا ولایت به انقریب په د سقوط سره مخامخ کیږي. تیره شپه غزنی ولایت هم د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ د مرګونو جګړو شاهد و. ملي دفاع وزارت چارواکي وایي د غزني په نوا ولسوالۍ کې په ځمکني او هوایي بریدونو کې 24 طالب وسلوال وژل شوي او 18 نور یې ټپي کړي دي. چارواکي زیاتوي چې په دغو بریدونو کې د طالبانو د پخواني د اطلاعاتو او فرهنګ وزیر ملا امیر خان متقی په ګډون د کوټې شورا یو شمېر غړي هم ټپیان شوي دي، خو طالبانو بیا دا ادعاوې رد کړي دي. په شمالي او شمال لویدیز ولایتونو کې د نظام الدین قیصاري د نیولو په غبرګون کې د جنرال دوستم د پلویانو لاریونونه لسمې ورځې ته وغځېدل. اعتراض کوونکو په څلورو ولایتونو کې د ټاکنو د خپلواک کمیسون ولایتي دفترونه تړلي او خبرداری ورکوي چې له راتلونکي ټاکنو سره به پریکون وکړي. بلخوا مترزینو اقینه، حیرتان او شیرخان بندرونه هم تړلي دي. یوې سرچینې ویلي چې د ولسمشر اشرف غني دویم مرستیال سرور دانشبه نن شپه په انقره کې له جنرال دوستم سره خبرې وکړي. په فاریاب، جوزجان، سریپول، تخار، سمنګانو، کندوز، نیمروز او هرات ولایتونو کې د پنجشنبې په ورځ هم د جنرال دوستم د پلویانو لخوا لاریونونه روان و. لارون کوونکو په فاریاب، تخار، جوزجان، سریپول ولایتونو کې د ټاکنو د دفترونو پر تړلو سربیره حیرتان او شیرخان بندرونه تړلی دي. تمام نهادهای کلیدی حکومت را فلج بسازیم تا بتانیم فشار زیادتره بر حکومت برآورده شدن خواستای مشروع معترضین قانع بسازیم. ما ماندنی نیستیم. ما اون اول هرچی افغانستان وارد نشه تظاهرات ما هزاران نفر خونش میرزانم ادامه داره. لابل خواد ځینې سرچینې وایي د ولسمشر دویم مرستیال د دغو جنجالونو او اعتراضونو په اړه یو ځل بیا په ترکیه کې له جنرال دوستم سره خبرې وکړې او د پنجشنبې په شپه به هم د ولسمشر مرستیالان وروستۍ پریکړې ته د رسېدو لپاره خبرې وکړي.
کجاست دولت؟ کجاست اشرف غنی که صدای ما را بشنود؟ ده روز از مردم از کار بار مانده این تظاهرات میکنه، ما آمدن رهبر خود میخواهیم. د قیصر ولسوالۍ د امنیه قمندانۍ سرپرست او په فاریاب ولایت کې د ولسي پاڅون کوونکو په چارو کې د عبدالرشید دوستم ځانګړی استازی نظام الدین قیصری لس ورځې مخکې له خپلو څو ساتونکو سره د 209 شاهین قول اردو لخوا له نیول کېدو وروسته کابل ته راوستل شو. په جلال آباد ښار کې د چهارشنبه ورځې د پیښې قربانیانو کورنۍ ولایتي اداره او مرکزی حکومت د امنیت په ټینګښت کې پاتې بولي او دیا دی پیخ هر ارخیز سیړل غواړي. سید سلیمان پاچا چې له شلو کلونو راهیسې د ننګرهار په بېلابېلو ښوونځیو کې د ښوونکي په توګه دنده ترسره کړې وه، په دې وروستیو کې په جلال آباد ښار کې د پوهنې ښاري مدیریت د نظارت امیر و چې د چهارشنبې ورځې په پیښه کې ووژل شو. د قربانیانو کورنۍ او دوستان حکومت د امنیت په ټینګښت کې په ناغړۍ تورنوي، خو د ننګرهار والی بیا د امنیتي تدابیرو خبره کوي. د چهارشنبې ورځې په پیښه کې د یو وژل شوي کس جسد. سید سلیمان پاچا له شل کلونو راهیسې د ننګرهار په بېلابېلو ښوونځیو کې ښوونکی و. وروستیو کې د جلال آباد ښار د پوهنې ښاري مدیریت نظارت چارې پر مخ وړلې، خو وسلوالو په ډله ایز برید کې په خپل دفتر کې وواژه. له 250 کلن سید سلیمان پاچا دوه زامن او څلور لوڼې پاتې شوې چې د کورنۍ یوازینی د ګټې وټې کس و. ډېر غټه زیاتیا شوې ده، ډېر تاوان اوښتی، ډېر نقصان اوښتی، ځان ته هم تاوان اړولی، ننګرهار ته هم تاوان اړولی، افغانستان ته هم تاوان اړولی، اسلام ته هم تاوان اړولی، پښتو ته هم تاوان اړولی دی. جهادي لیسې کې استاد و، بیا د سرمعلم رتبه مخکې وړلی، یولس کاله د هماغې لیسې مدیر و. هغې نه وروسته راغی په خوږیانو کې نظارت امیر شو یو کال لپاره. نیوکه دا ده چې امنیتي ادارو سره له دې چې له دغو بریدونو خبرې وي، خو بیا یې هم مخنیوی ونه کړ او په راتلونکي کې باید د داراز بریدونو د مخنیوي لپاره ناغېړي ونه کړي. قمندان د امنیت سره چې رابطه کې وایي، موږ ته د افغانستان کې د ظاهر شاه د وخت نه همدا تشکیل لا کړ شوی، که والی صاحب ته وایي همدا تشکیل لا کړ شوی، که وزیر صاحب ته وایي همدا تشکیل لا کړ شوی، څه په دې حکومتدارۍ چې دی کې خوا چغې ویلې چې معافی کړې هغه هم ختمه شوه. اوس څوک دي؟ دا کوم اشخاص دي چې د معارف په هغه ځایونو باندې چې هغه د دغې مسایل نه لرې دي او دو باندې حملې کوي، هیا دا کوم قسم دښمن دی چې همیشه زموږ لسونه یې د غم په ټغرې کې نولي. د ننګرهار والی معارف غیر سیاسي او نظامی اداره بولی او هدف ګرځول یې غندي. نوموړی همداراز د پوهنې هغه اړوند ادارو د امنیت د ټینګښت په اړه یاد کوي چې وسلوالو ډلو ورته ګواښونه کړي. داعش او د ټولو د معارف دپاره د خطر زنګ ویلی و. هغه ځانګړې ادارې چې هغه د معارف په خطر کې وي، د هغې امنیتي تدابیر موږ نیولي و او زه مطمئن یم چې دغه اداره په هغه لیست کې نه وه. نو هماغه و چې په نورو ځایو کې چې هلته تدابیر نیول شوي و، هغې باندې دښمن ونه توانېده. لومړی درې بریدګرد له دې ځایه د پوهنې پر ښاري مدیریت ودانۍ بلاسي بمونه ورغورځوي، بیا پر دې دروازه ننوځي او څوکیدار ضابط خان په ډزو سره وژني. له دې بیا تعمیر ته ننوځي چې درې خونې لري او هلته کابو څلور ساعته پاتې کیږي او له افغان ځواکونو سره جګړه کوي، او په دغه تعمیر کې ټول ټال د دې ادارې یوولس کارکوونکي وژني. زیاریات د پکتیا د زادران میشتو درې ولسوالیو اوسیدونکي نیوکه کوي چې حکومت ورته په ولسوالیو کې هیڅ پرمختیایي کارونه نه دي کړي. دغه اوسیدونکي وایي په دغه ولسوالۍ کې روغتیایي مرکزونه نشته او شته ښوونځي ودانۍ نه لري، بل دا چې د سړکونو نشتوالی د دې لامل شوی چې د یادو ولسوالۍ اوسیدونکي اړ شي په ساعتونو په پښو مزل وکړي. په ورته وخت کې د پکتیا والي وایي د یو کال په موده کې به د ټولګټو وزارت لخوا به نوي پروژې عملي شي. د پکتیا درې زادران میشتو ولسوالیو ګډ څېړۍ شواک او وزې زادران قومي مشران د دې ولایت محلي چارواکو ترمنځ ګډه ناسته. دغه قومي مشران نیوکه کوي چې ډېرو غوښتنو نور ستړي کړي دي. دوی وایي په ولسوالۍ کې روغتیایي مرکزونه نشته. دوی زیاتوي ښوونځي لري خو ښوونځي یې ودانۍ نه لري، چې د یادو ولسوالیو زده کوونکي د شنه اسمان لاندې لمر ته ناست وي. چې یو وړه ماشومان دي په 15 کیلومتره کې د دوازې مکتب ته چې وځي ولسوالۍ ته، دوهم پړاو کې د دوازې سیاسي خپل ته
میګ د د کلینیک د مرز ضرورت چې دا 15 کیلومتر کې شپې کې کیلومتر کې میګ زنانه په دغه خو سړک راونی وي امید هم نشته کلینیک مو اوس مدا ته منزور د هوار بهډه د شبې مختغړ شي او نور د سنادي دونه نه به کړی زونه هیڅ پر میختن د شوې خو د سړک په واجب باندې د څپې کې چې د سړک جوړ شي دغه قومي مشران وایي د سرکونو نشټوالی د دریو واړو ولسوالۍ اوسیدونکو مجبور دي چې په ساتلو ساتلو په پخو مزل وکړي چې له همدې عمله ناروغان په لارو کې خپل ژوند له لاسه ورکوي نو موږ د میتي قوم بیخي سرک نه لري تقریبا 200 په خار کې مزل دی د موټرو نو هغه چې کوم وخت خوړم زی یا مثال واره وشي نو د غټو ستونزو سره مخامخ کیږو نو موږ مریضان په لار کې ډېر د لاسه ژوند ورکړای دی او مریضان په خپل ټیم ډاکټر ته نه دی رسیدلی په ورته وخت کې د پکتیا والی چې زدرمشت ولسوالیو ته سفر کړی منی چې په خوا دغه ولسوالیو کې هیڅ کار نه دی شوی او خلک یې په بد وضعیت کې ژوند کوي خو شمیم خان کټوازی د دې ولسوالیو اوسیدونکو سره ژمنه کوي چې د دې ولایت د نورو ولسوالیو په پرتله به زدرمشت ولسوالیو ته زیاته توجه وکړي دیول سی تړون پروګرام لري نیوی پروژې ولرو او اینال کې موږ سره کال په زړه نشته ول سوالو کې شپږ د خوندزیو تعمیرونه لرو دوه د کلینیکونو تعمیرونه لرو په مختلفو برخو کې پایپ سکیم پروژې دي د سرک خامه سرک پروژې هم دا وسال کې روان لرو د زراعت په برخه کې یعنی ټول هغه پروګرامونه چې پکتیا په نور ولایت کې د بزدران مشته ول سوالو کې چون په تیر کې زیات کار نه ده سوی تر نور ول سوالو په فشار هم دلته روان دا یادونه وردا د پکتیا ولایت ګرد څېړې شوا کا وزې زدران ولسوالۍ اوسیدونکو له محلي ادارې غواړي چې د تیرو حکومتي مسولینو ورته دي تش ژمنې نه کوي دوی خبرداري ورکوي کدا ځل کړي ژمنې عملی نشي پر وړاندې به لارینونو ته مخه کړي لاندې د مکو نور مهم خبرونه هم لرو که وخت لري نور سره پاتې اوس هم د خبرونو دوام په کندهار کې نابینایان د ترانسپورت او زکړو لستونزو سره مخ دي د دغه کسانو شمیر چې 615 اتیاتانو ته رسیږي کې وایي تر دې دمه د حکومت له لوري ورسره د زده کړو په برخه کې هیڅ ډول مرسته نه ده سوې بلخوا شهیدانو او معلولینو چارو ریاست مسؤلین هم په دغه ولایت کې د نابینایانو د ژوند په اړه اندېښنه ښیي وایي هغه دولتي امکانات چې لري د هغه سره سم یې په واک کې ورکړي دي دا کسان په ژوند کې د نورو مرستې ته اړتیا لري د په کندهار کې هغه نابینایان دي چې شمیر یې نږدې 615 اتیاتونو ته رسیږي دوی وایي په ورځني ژوند کې له بېلابېلو ستونزو سره مخامخ کیږي او دوی د خپلو ستونزو په واري کې د حکومت په نه پاملرنې نیوکه کوي موږ لپاره داسې یو شی نشته چې د سړک دغه وکې موږ واړو نه داسې یو شی موږ نه لرو د لارې پر برابر باندې ستونزې زیاتې لري مشې ته ځای ته رسیدګي داسې خاص نشي کولای نو په دغه کې د دوه خلکو ستونزې سته اما خزایر ستونې پښته د غنا بناین هله لري چې د روغ کسانو په شان زده کړې وکړي اخه مو انسان باید وسلا د لاس اور نه کی په هر وخت انسان ارڅ کولای شي مشت صرف په کندهار ولایت کې د قران نازم شان د هیپس کول زمينه برابر نور مشه هیڅ زمينه نه برابر کنه نبینان ډیر زیات استعداد لري چې زده کړو کې لا بل خو د کندهار ولایت شهیدان او مالینو چار ریاست مسولین هم د نابینایانو د ژوندانه په اړه اندېښنه لري موږ هم په زوریږو وطنم د دې غوښتنې دي موږ ته راځي مراجع کوي موږ د هغه زیارت ادارو پورې د دوی غږ رسولی دي دا چې هغه ادارات باید اجرات پرې وکړي او تر اوسه پرې نه دي کړي دا باید هغه ادارات مسؤلین جواب ووایي اوس مهال په کندهار ولایت کې کابو دیار لزرم معلولین ژوند کوي چې ډیری لا ډول ډول ستونزو سره مخامخ دي په تخار کې د جنبش ګوند پلویانو د خپل اعتراضونو په دوام د ټاکنو د خپلواک کمیسون دروازه تړلې او خپل یو شمیر پیژان پانو ته ور ورته کړی معترضین خبرداری ورکوي چې حکومت په فاریاب کې د جنرال دوستم ځانګړی استازی خوشی نه کړي نو د تخار ټولې دولتي ادارې او د کابل لوی لاره به وتړي د هیواد په شمال او شمال ختیځو ولایتونو کې د ملي جنبش ګوند ملاتړو هم حالا لارون کون کو د تخار ولایت په ځینو سیمو کې د اعتراض خیمه درولې دي هغوی د تخار ولایت مقام امنیه قومندانۍ
د عدلی ریاست او د تخار د ټاکنو ولاتی کمیسیون ته ورغلې لارې تړلې. تا وزارت داخله سخنگویشه بنده نشوه، مجازایشه نرسه، ما ماندنی نیست، ما اون اول هرچی افغانستان وارد نشوه، تظاهرات ما هزاران نفر خونشه میرزانم، ادامه داره، ادامه داره. قسمی که شاهد هستن، ما ادارات دولتی را از امله مقام ولایت قماندانی امنیه اونا را دیروز بسته کردیم، ما امروز آمدیم کمیسیون مستقل انتخابات را دروازش بسته میکنیم. ما انتخابات نمیخواهیم تا وقتی که رهبر معظم ما الحاج سر جمال عبدالرشید دوستم در افغانستان نباشه. مرفای تر از کونکی وای چې د تخار د شپاړس ولسوالۍ څخه د تخار د الفقانو ښار ته راټول شوي دي او وایي تر هغې خپلو لارینونو ته دوام ورکوي څو چې قماندان قیصاري راخوشې کېدو تر څنګ د ولسمشر لومړی مرستیال هېواد ته نوي راستون شوی. پنج روز در مقام ولایت قماندانی امنیه، ریاست امنیت ملی، ریاست استناف و چیز محکمه و سرنواله امروز کمیسیون مستقل انتخابات بسته کردیم. جامعه جهانی، حقوق بشر، کشورهای خارجی اگر جواب مثبت ارائه نکنند ممکن است که ما ملت رنجیده و رنج کشیده و خواهای حزب جنبش اسلامی افغانستان دست به قیام ملی بزنیم. حکومت در جواب در برابر حرکت خواست اینها جواب مثبت نده، اینها احتمالا یقینا در ولایت تخار هیچ ارگان دولتی را نمیگذارند که قلم بکشه. دان در حوزه هر ریاست هر ولایت روز به روز بسته میشه و ان شاء الله تمام چیزا قید میشه. د تخار ترڅنګ د شمال او شمال شرق په یو شمیر ولایتونو کې هم د ملي جنبشګون لا تړ د نظام الدین قیصاري د نیول کېدو په غبرګون کې په لارونو لاس پوري کړه، خو حکومت وایي چې قیصاري لا زورواکۍ او د قانون ماتونې په تور نیولای دی. لنډه دمه لرو. د خبرونو دوام ته بیا هم ښه راغلاست. د سوله غوښتونکو کاروان هرات ته رسیدلی دی. دوی د سولې له پیغام سره د هرات د لرغونو سیمو لیدنه وکړه. اخوا د هرات د اطلاعات او فرهنګ ریاست وایي په تیر یوه کال کې کابو 1500 بهرنیو سیلانیانو د هرات لرغونې سیمې لیدلې دي. په هیواد کې ناامنۍ د دې لامل شوی چې بهرني سیلانیان د هیواد لرغونو ځایونو ته لږ لیوالتیا وښیي، خو په هرات کې څه ناڅه امنیت د لامل شوی چې بهراني سیلانیان دغه ولایت ته مخه کړي. د هرات اطلاعاتو او فرهنګ ریاست د معلومات له مخې تیر کال نږدې 1500 بهراني سیلانیان دغه ولایت ته د 28 لرغونو ځایونو د لیدو په موخه ورغلي. نحوه در مؤسسات و سازمان های بین المللی کار میکنن، اونا به شکل ضمنی از جاذبه های گردشگری و توریستی بازدید میکنن. تعداد از اونا به مراتب بیشتره و در این حال ما یک بخشی از سیاحان و یا گردشگران مذهبی هم داریم که اونا پیوسته به مراتب بیشتر از اماکن مقدس هم دیدن میکنن. بلفد بهرانه و سیلانیان و یو کاروان دی سول وقتن لاشارون سره ده هرات گزاری ولسوالای لالارغون و زایون و لیدن وکر. دوی په هیواد کې د سولې ټینګښت غوښتونکي دي. بیاین با یک دیگر، با اتحاد همدیگر، افغانستانی که سالهاست در نابهنجاری های در جنگ و در وحشت او را از حیالت از این بحران نجات بده. هدف ما فقط همی بوده که جهات تاریخی کشور خود ببینیم و بشناسیم که ما همچین جهات تاریخی داریم و خیلی خوشحالم که شناسایی پیدا کردم و دیدم. هرات له هغو ولایتونو دی چې ډیری لرغونې ځایونه لري، چې ډیری دا لرغونې ځایونه په ولسوالیو کې دي. که خب در ولسوالی گذره در قریز یا رجا بناهای تاریخی ما داریم که از اهمیت فوق‌العاده برخورداره، مثل خانقاه ملای کرام، مسجد چلستون، مدرسه، زیارت چلزینه و خیلی از بناهای دیگه. اینا در طول سالهای متمادی متاسفانه فراموش شده، هیچ کس به اینا نرسیده. په هرات کې د لرغونو ځایونو د لیدنې دا لومړنۍ لیدنه ده چې ښایي د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست د هرات په یو شمېر ولسوالیو کې د ګرځندوی سفر پیل کړي. نور جالب مطالب هم لرو، خو اوس لږه دمه کوو.
د خبرونو دوام دی. د کډوالو نړیوال سازمان په کابل کې له جرمني نه د شړل شوي افغان کډوال ځان وژنه تایید کړې ده. په کابل کې د کډوالو د نړیوال سازمان مسؤلینو ویلي د غزوان له 8 شپېته افغان کډوالو سره له جرمني نه کابل ته شړل شوی و. د دغه سازمان په خپله خوښه ستنېدو پروګرام مسؤلین وایي له یوه کوربه هېواده په جبري توګه د کډوالو ایستل ناوړه پایلې لري. د دغه سازمان د شمیرو له مخې په روان میلادي کال کې له اروپایي هېوادونو 406 افغان کډوال افغانستان ته رالېږل شوي دي. جمال ناصر محمودی په جرمني کې له 10 کلنې استوګنې وروسته د چهارشنبې په ورځ له 8 شپېته نورو سره له نوموړي هېواده وایستل شو او په یوه ځانګړې الوتکه کې کابل ته راوستل شو. یو شمېر دا کسان په دې هوټل کې پاتې شوي دي. خو د هوټل مسؤلینو د سېشنبې په ورځ د جمال ناصر مړی د هغه له کوټې پیدا کړ. نوموړي د کوټې په چت کې په خپل کمربند ځان زندۍ کړی و. بنده خدا خودقرار زده بوده 6 روز داخل اتاق منده بوده، بو گرفته بوده. موقعی که بو گرفته بوده بقیه فهمیده بودن اینجا داخل اتاق بو میده، رفتن در باز کردن، تمام جسد و بنده خدا تمام پوسیده بوده. مقصد نهایی خود را در افغانستان نا هرات گفتن که ما میخواییم به ولایت هرات سفر بکنیم، اما گفتن که ما تصمیم نهایی خود را تا به حال نگرفتیم و ما میخواییم که چند شبی در کابل باشیم. د خغلی محمودی د سفر یو شمیر ملګری وایي د هغه کورنۍ په ایران کې ده او په افغانستان کې څوک نه لري. تحقیقات در مورد امی القاویز از یو هم نظریات خود میتن بر از جسد در تیب عدلی باشه. ما او پلیس ما وظیفه دادیم که زودتر بتانیم که اقارب از خبر بسازیم. عودت کنده میتونه بسیار باسانی با کابل که در کدوال در نړیوال سازمان په خپل خواه خرستانی درون کچارو پروگرام سلوایی در دو کدوالو لیستلو خبر نبو او لکور به هوادونو واری در کدوالو جبری استل و درویم. ما به دلایلی که ما برش داریم ما مخالف اخراج اجباری هستیم، به دلایل مختلفی که خوی پروسه را استاد نمی کنن. چون ما قبلا ذکر کردم یک کسی که احساس ناامیدی میکنه و یک کسی که فکر میکنه ما ناکام شدیم و در اهداف خود نرسیدیم، اونها همیشه کوشش میکنن که باز اونمو خطراتی را که بار اول اینا قبول کرده بودن، یعنی درخواست پناهندگی یک کرده بودن سیاسی بوده و اینا از شهر هامبورگ آلمان به کابل فرستاده شدن، درخواست پناهندگی زینا رد شده بود. د کډوالو د نړیوال سازمان د شمیرو له مخې په روان میلادي کال کې 1206 تنه په خپل خوخه او 406 نور هم په جبري توګه له اروپایي هیوادونو افغانستان ته راستانه کړای شوي دي. د بنسټ وایي جرمني په روان کال کې 1048 تنه په جبري توګه افغانستان ته راستانه کړي دي. د سولې لپاره د ولسي حرکت غړي وایي روسیې په یوه سند کې ژمنه کړې چې د افغان حکومت له هیڅ مخالفې وسلوالې ډلې به ملاتړ ونه کړي. د دغه حرکت مشر وایي په کابل کې د روسیې سفارت په سند کې د افغان حکومت له مخالفو وسلوالو سره د خپلو اړیکو څرنګوالی روښانه کړی دی. د دغه ولسي حرکت غړو 6 ورځې د روسیې سفارت مخې ته پرلت کړی و او نن به دوی د پاکستان سفارت ودانۍ په وړاندې پرلت پیل کړی وي. د سولې د ولسي حرکت غړو کابو یوه اونۍ د روسیې د سفارت په مخ کې تیره کړه. د دې حرکت غړي ظاهرا د دې سفارت په مخ کې له 6 ورځني اعتصابه خوښ ښکاري. دوی څخه مو یو لیکلی سند ترلاسه کړ او په لیکلي سند کې راته ومنله چې موږ له وسلوالو سره له جنګ کوونکو سره جنګیالیو سره مرسته نه ده کړې او له دې نه وروسته یې هم نه کوو، چې دا یو لیکلی سند دی. کاهیانا وروسته بیا هم ولیدل سوله نو دوی به موږ ته پړه واوسي. د سولې حرکت ته د روسیې د سفارت په لیک کې راغلي له طالبانو سره د دوی د اړیکو مخینه په افغانستان کې د خپلو وګړو د امنیت او همدراز له افغان حکومت سره خبرو ته د حاضرېدو لپاره وه. د دغه حرکت غړي په خپل وروستي پیغام کې د روسیې له حکومت او خلکو غواړي باید مسکو د یو پیاوړي هیواد په توګه د سولې په برخه کې د مرستې لپاره د افغانستان پر ګاونډیو فشار راوړي. د افغانستان پر ګاونډیو هیوادونو په ځانګړي ډول په ایران او پاکستان فشار راوړي. د دغه حرکت غړي له دې وروسته د پاکستان د سفارت په لور ځي.
ترڅو په هغه ځای کې د سولې غوښتنې غږ پورته کړي. دوی وایي د دغه هیواد سفارت په مخ کې به څو ورځې تیرې کړي او د خپلو غوښتنو د عملي کولو لپاره به مبارزه وکړي. دا دومره قربانی چې موږ ورکړې دا دومره کلونه دا ټول د پاکستان لاسوهنې په افغانستان کې پاکستان سفارت مخې ته به تظاهرات زیات وي، چغې به زیاتې وي او غوښتنې به زیاتې وي. دغه ولسي حرکت کابو څلور میاشتې په هلمند ولایت کې له یوه برید وروسته پیل شو چې له امله یې څه باندې 50 تنه ووژل شول او وروسته د سولې کاروان اتو غړو له هلمند تر کابله پلی مزل وکړ او په 18 ورځو کې کابل ته راورسېدل. اوس له 20 ورځو راهیسې په کابل کې د سولې غوښتنې هڅو ته دوام ورکوي. په کابل کې تیره شپه د یوې رسنۍ ویاند په نښه شوی و. د نور تلویزیون د سیاسي خپرونو ویاند رشاد زریر وایي تیره شپه دریو ناپیژاندو وسلوالو په دارالامان سیمه کې پر نوموړي ډزې وکړې. د افغانستان د ازادو رسنیو د ملاتړي بنسټ د شمیرو له مخې د روان کال په لومړنیو څلورو میاشتو کې د خبریالانو وژل 3 سلنه ډیره شوې. دغه بنسټ ټینګار کوي که حکومت د خبریالانو امنیت ته پام ونه کړي نو دا کار به د بیان پر ازادۍ او راتلونکو ټاکنو باندې منفي اغیزه وکړي. رشاد زریر تیره شپه هغه مهال د درو ناپیژاندو وسلوالو لخوا برید وشو چې نوموړی کور ته روان وم. هغه چې اوس له روغتونه رخصت شوی وایي روغتیایي وضعیت یې د اندېښنې وړ نه دی او مرمۍ یې پر پښه لګېدلي، خو زیاتوي له رواني پلوه سخت زیانمن شوی دی. رشاد زریر له لسو کلونو راهیسې د هېواد په رسنیو کې د ویاند په توګه کار کوي. جدي میخوایم که ایره پایګري کنن و همچنان عاملین شاید دستګیر کنن و بفهمن که داخل از تروریزم. د رشاد زریر خپلوان وایي د دې پېښې عاملین باید په ګوته ونیول شي. ما یک صدای پا و صدای گفتگو پشت سرم احساس کردم، شنیدم و محض که چرخیدم سه فرد مسلح بود که یکیش که ظاهرا پیشتازتر از دوتایش بود با تفنگچه هفت‌تیر نشانه گرفت به طرفم. د افغانستان له ازادو رسنیو د ملاتړ بنسټ هم په خبرې ناسته کې د تیر کال په پرتله د روان کال په لومړیو څلورو میاشتو کې پر خبریالانو د بریدونو په اړه اندېښنه څرګندوي. این نشان میده که در قلب شهر کابل، در جایی که ما نزدیکیش پارلمان داریم، در جایی که ما حتی یکی از رهبرهایی که متهم است به جنایات بسیار علیه مردم افغانستان و به شدت محافظت میشه خانه زور داریم، اما خبرنگار مورد سوی قصد قرار میگیرند. د دغه بنسټ د شمیرو له مخې د خبریالانو سپکاوی سږ کال 9 سلنه زیات شوی. د روان کال په لومړیو څلورو میاشتو کې د خبریالانو د وژلو 14 پیښې ثبت شوي او دا شمیر د تیر کال په پرتله 33 سلنه زیاتوالی ښیي. له دې سره سره خبریالان او د دوی خپلوان د هغوی د وهلو ټکولو، سپکاوي او وژنو د دوسیو د څېړلو په تمه دي. داسې حال کې چې تر اوسه ډېری دغه دوسیو ته د امنیتي، عدلي او قضایي ادارو لخوا جدي پام نه دی شوی. د سعودي عربستان پاچا د افغانستان د کړکېچ د حل لارې موندنې ته هیله مند دی. ملک سلمان په جده او مکه کې د اسلامي نړۍ د عالمانو د دوه ورځنۍ ناستې په پای کې له افغان پلاوي سره په لیدنه کې ویلي د سعودي او د اسلامي هیوادونو د سازمانونو نوښت به په جګړه ځپلي افغانستان کې د امنیت او ثبات نوې پاڼه راواړوي. په دې اړه لنډ بحث لرو. د بحث میلمه مو د سیاسي چارو کارپوه شهزاده مسعود صاحب خبرونې ته ښه راغلاست. په سعودي کې د افغانستان د جګړې په اړه د اسلامي نړۍ د دیني عالمانو د غونډې د پایلې په اړه ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خورجان، تاسو ته او د تلویزیون ټولو کتونکو اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. دا چې په سعودي کې د اول ځل دپاره په دومره لویه پیمانه باندې د اسلامي کانفرانس لوري نه داسې یوه لویه غونډه د علماو جوړېږي او په روانو جګړې باندې فتوا ورکوي یا اعلامیه خپروي، زما په اند باندې په دا څلور لسیزو کې دغسې یو ابتکار نه و شوی. چون د افغانستان خلک د جګړې نه سخت ستړي شوي دي، هر اقدام چې د سولې په ارتباط باندې کېږي د افغانان د هغې نه هرکلی کوي. د دغه ناستې پایلې تاسې څنګه ارزوئ؟ ښه، چون پوهېږي چې د افغانستان جګړه ډېره یوه پیچلې جګړه ده، استخباراتي جګړه ده. په دې کې د منطقې او د سیمې د هېوادو استخبارات کاملا پکې لاس لري، نو دومره اسانه به هم نه وي متاسفانه چې داسې
زرموږ دې امید وکړو چې دا هغه سیدا مسله را حل کړي. لیکن یو ښه اقدام وو د سولې لپاره، یو ښه نوښت وو چې عربستان سعودیه د اسلامي کنفرانس ټولنې دا کار وکړه. ښه نوښت وو، طبعا تاثیر به لري په افغانانو باندې، خصوصا په هغې چا باندې چې د دولت سره په جنګ کې دي، چې اوس دغسې اسلامي کانفرانس کې دغه دومره علما و فیصله وکړه، په ذهنیت کې به یو عام غراولي. اما د بلې خوا نه چې ګورو په دغې جګړه کې د سیمې هیوادونه، خصوصا همسایګان، منطقي هیوادونه مستقیما دخیل دي، دخیل دي چې تر څو د سیمې او د منطقې د هیوادونو همکاري را جلب نه سي عملي په دې لاره کې. زما په اند باندې به داسې موږ ډېر زر توقع دې نه ونه لرو چې دا جنګ به زر ختم شي. اما امید کوم چې د افغانستان دولت بل اقدام دی وي چې د سیمې او د منطقې د هیوادونو همکاري را جلب کړي د افغانستان د سولې په ارتباط باندې. او په عین زمان کې، په عین زمان کې دا خبره ما ډېره په کرات مراتب باندې کړې ده چې په خپله د افغانانو یو ملي اجماع راوغوښتل سي، افغانان خپله په اعتماد کې واخیستل شي. زه په دې باور او یقین لرم چې د افغانستان خلک تر یوه چتر لاندې راټول شي او په خپله هم د جګړې په ارتباط باندې په نورو مسایلو په ملي قضایاو باندې تصامیم ونیسي. اغیزه به تر دې نه ډېره زیاتي نسبت نورو خلکو ته. د سعودي پاچا ویلي دي چې دغه ناسته به د افغانستان د امنیت او په ثبات کې یوه نوې پاڼه راواړوي. په دې اړه ستاسو تبصره څه ده؟ زه امید کوم چې عربستان سعودي چې د کلونو کلونو دا توقع ځنه کېدله او د پاکستان سره خصوصا ډېر نږدې روابط دي او په پاکستان باندې خپل تاثیرات لري، زه امید کوم چې عربستان سعودي به هغه خپل نفوس نه په کار اخیستو سره اول زموږ په ګاونډي هیواد باندې چې پاکستان ده په هغې باندې فشار راولي چې هغه د سولې په لاره کې عملا اقدام وکړي. او بیا په عین زمان کې ما درته وویلې چې نور د سیمې هیوادونه تاسو اوس پوهیږئ چې بل ګاونډی زموږ ایران ده، روسیه ده، چین ده، دا ټول باید په اعتماد کې واخیستل سي د یو معقول فشار په واسطه باندې چې دوی راټول سي او افغانستان د خپل تقابل مرکز نه بلکې د همکارۍ په مرکز باندې بدل کړي او د سولې لپاره عملي اقدام وکړي. د دغه ناستې په څنډه کې د سعودي پاچا ویلو چې په افغانستان کې باید جګړه ختمه سي، بل طرف طالبانو د همدغه ناستې له اړخه پر سعودي نیوکه کړې وه. دې ته په کتو تاسو څه فکر کوئ چې د سعودي وړاندیز به پر طالبانو څومره اغیزه وکړي؟ طبعا یو څه ناڅه اغیزه خو به لري، خصوصا په هغې جنګیالیو باندې چې هغه په جنګ کې جنګېږي. هغوی خو دغه جنګ ته اسلامي بڼه ورکړې ده. اما دوی وویلې، دوی علماو فیصله په جده او په محکمه معظمه کې دا وه چې افغانستان یو اسلامي حکومت ده او په عین زمان کې خلک یې مسلمانان دي، یعنې دا جنګ جواز ونیلی، دا به طبعا تاثیر ولري. اما د بلې خوا نه تاسو وګورئ چې په دا څلور لسیزو کې دلته د نړۍ، دلته د سیمې، د منطقې استخبارات عملا په دغه جنګ کې داخل دي. دا جګړه په افغانانو باندې تپل شوې یوه جګړه ده. نور لحاظه زما په اند باندې اوس ښه خبره دا ده چې د افغانستان حکومت او په عین زمان کې د متحده ایالاتو حکومت دواړه مشترکاً په دې باندې کار وکړي چې د سیمې او د منطقې د هیوادونو همکاري را جلب کړي، تر څو چې د هغوی همکاري را جلب نه کړي د سولې او ثبات په ارتباط باندې. زما په اند باندې به موږ ډېر زیات توقع دا نه کوو چې زر به جنګ خلاص شي. اما یو ښه ابتکار و، یو ښه نوښت و چې عربستان سعودي وکړه، زما په اند باندې خپل تاثیرات به ولري. تاسو مخکې د جده او مکه یادونه وکړله. په جده او مکه کې د اسلامي نړۍ د دیني عالمانو په غونډه کې د طالبانو د نه ګډون په اړه ستاسو نظر څه ده؟ طبعا که چیرې طالبانو پکې شرکت کړی وي او داسې یو فیصله یې کړې وي، طبعا موږ به ډېر امیدواره شوي وای سولې ته. اما دا چې طالبان هم پکې شرکت ونه کړ او په عین زمان کې د پاکستان د علماو ګډون هم ډېر کمرنګه و، یعنې چې هغه څنګه لازم و چې تر کوم ځای چې موږ خبر یو چې کوم مشران وغوښتل. دلایل څه دي؟ دغه دلایل څه دي؟ طالبانو خو خپل دلایل وویل، خو دلته د پاکستان دیني عالمانو بیا ولې ګډون نه؟ پاکستان تاسو پوهیږئ خورجانې چې پاکستان خپل استراتیژیک اهداف په افغانستان کې لري. د پاکستان په سیاست کې متاسفانه تر اوسه پورې کوم خاص بدلون نه دی راغلی چې د پام وړ وي. پاکستان همیشه د سولې او د ثبات خبرې کړې دي، اما په عمل کې هم لیدلی. یعنی تاسو وایئ چې پاکستان دوه مخه سیاست لوبوي؟ طبعا په دغه درې څلورو لسیزو کې د پاکستان سیاست دوه مخه سیاست و. لهذا زموږ اواز دلته په هغې چا باندې ده چې زموږ سره استراتیژیک ملګرتیا لري، امنیتي تړون رسېدلی چې هغه د امریکې متحده ایالات دي. که چیرې واقعا امریکې متحده ایالات وغواړي چې پاکستان باندې معقول فشار راوړي، یعنی پاکستان دې ته مجبورولی سي. پاکستان دومره قوت هم نه لري چې ټولې دنیا ته هغه وکړي. اما زما په اند باندې هغه څه چې لازمه ده تر اوسه پورې متاسفانه په پاکستان باندې د امریکې متحده ایالاتو او د هغوی متحدین هغه څه لازم فشار نه دی راوړی. متاسفانه بېرته به راسو همدغه غونډې ته. په همدغه غونډه کې په روښانه توګه
دینی عالمانو ویل چې افغانستان تاسو مخ یادونه وکړه چې افغانستان یو مسلمان هیواد دی، وګړي مسلمانان دي او د مسلمانانو ترمنځ جګړه ناروا ده. تاسو په څه فکر کوئ چې همدغه پریکړه به په افغانستان کې پر عامه افکارو او بالخصوص د طالب جنګیالیو پر افکارو څومره اغیزه وکړي او دې ته په کتو چې په اختر کې درې ورځنۍ اوربند هم دواړو طرفو تجربه کړه؟ اول خو د اوربند خبره درته وکړم چې اوربند موږ ته یو ښه مثال و چې دا جګړه په دواړو خواو باندې تحمیل شوې ده. تاسو وګورئ چې هغه مخالف لوری چې طالبان دي راغلل، خلکو یې استقبال وکړو، ګلان یې غاړې ته ور واچول، په دغه کابل ښار کې شریخونه ورسره وخوړل او جماعتو ته لاړل، عکسونه یې ورسره وایستل او په عین زمان کې ډېر زموږ جګپوړي چارواکي مخ ته یې ورغلل، استقبال یې وکړ. زما په اند باندې یو ښه نوید و د افغانستان د خلکو دپاره چې ګویا اوس به موږ سولې ته نږدې شو. اما د بلې خوا نه مې څه وکړل چې په درې ورځو اوربند په خلاصېدو باندې جنګ بېرته نه یوازې دا چې کم نه شد، شدت یې لا ډېر زیات. اوس په سعودي عربستان کې په همدغه غونډه کې ویل سوي دي چې په افغانستان کې د مسلمانانو ترمنځ باید دغه جګړه ناروا ده. اوس خپله همدغه پرېکړه په خپله په افغانستان کې پر عامه افکارو او پر طالب جنګیالیو باندې به څومره اغېزه وکړي؟ طبعا دې کې هېڅ شک نشته ده چې په عامه اذهانو باندې، خصوصا د طالب په ځینې جنګیالیو باندې به طبعا مثبت اثر ولري، منفي نه، مثبت اثر به ولري. چې بابا د دنیا ټول علما جک سول داسې یو فتوا یې ورکړه. اما دغه ټولو سره وضعیت داسې معلومیږي چې یو تعداد ملکونه د سیمې هیوادونه استخبارات او د منطقې تروسه له دې نتیجې ته نه دي رسېدلي چې په افغانستان کې یو تلپاتې باعزته سوله منځته راشي، ځکه خپل استراتیژیک اهداف لري. زما امید زموږ د استراتیژیک ملګری چې هغه امریکا ده چې ما مخکې هم ذکر وکړه، د هغې نه امید دا ده که رښتیا هم تاسې یو تلپاتې او باعزته سوله ته ژمن یاستئ، پاکستان باندې فشار راولې، معقول فشار پر راولې او په عین زمان کې په خپلو متحدینو باندې هم فشار راولې او بیا په عین زمان کې د افغانستان ملت ته باید مراجعه وسی. د افغانستان د ملت مراجعه فقط هغه دودیزه لویه جرګه ده چې سره راټول شي طالبان ته پکې شرکت وکړي. ډېره زیاته مننه. د بس میلمه مو سیاسي چارو کارپو مسعود شهزاده مسعود و د خبرونه په دې برخه کې بیا هم لنډه دمه لرو. د خبرونو دوام ته بیا هم ښه راغلاست. د بشري حقونو خپلوا کمیسون او د ولسي جرګې د ښځو کمیسون وایي د ښځو او ماشومانو د ځورونې په قانون کې ځورونکو ته سخته سزا په پام کې نیول شوې ده. د بشري حقونو خپلوا کمیسون وایي په دغه قانون کې عملي تګلارې روښانه شوي او اړوندې ادارې د دغه قانون په عملي کولو مکلفې شوي دي. بلخوا د ولسي جرګې د ښځو کمیسون رئیسه وایي د ښځو او ماشومانو د ځورونې قانون توشیح شوی او باید په جدي توګه عملي شي. د ښځو او ماشومانو د ځورونې د مخنیوي دغه نوی قانون وایي که چیرې یو کس په لومړي ځل کوم ماشوم او یا ښځه وځوروي نو نقدي جریمه کیږي، خو که چیرې دغه عمل بار بار تکرار شي نو ځورونکی بندي کیږي او له دولتي دندې لرې کیږي. دغه قانون د ښځو چارو وزارت مکلف کړی چې په ټولنه کې د ښځو او ماشومانو د ځورونې د مخنیوي په پار عامه پوهاوی ډیر کړي. بلخوا د ښځو او ماشومانو د ځورونې قانون د کار او ټولنیزو چارو وزارت مکلف کړی څو په روزنتونونو، وړکتونونو او کاري چاپیریال کې د عامه پوهاوي او د ښځو او ماشومانو د ځورونې د مخنیوي په پار روزنیز پروګرامونه جوړ کړي. توقع ما است که اینا مشخصا با توجه به وظایف و مسئولیتهایشان در امر جلوگیری از آزار و اذیت علی زنان و اطفال در ادارات مربوطشان، در محیط مربوطشان، اینا اقدامات را به اساس قانون روی دست بگیرن که در این زمینه کمتر کار صورت گرفته. ما امیدوار هستیم که بعد از ساختن این استراتژی و برنامه اقدامات عملی صورت. د بشري حقونو خپلوا کمیسون وایي د ښځو او ماشومانو د ځورونې د مخنیوي په قانون کې د ملګرو ملتونو د سازمان د ښځو د ځورونې د مخنیوي سیاست په پام کې نیول شوی دی. د دغه کمیسون په خبره که چیرې دغه قانون پلی شي نو ښځې او ماشومان به په ټولنه، کاري او روزنیز چاپیریال کې په امن کې وي. مهمترینش ای است که میکانیزم های تطبیقی در درون خود قانون وجود داره
که نهادهایی را توظیف کرده بر انجام وظایف برای مهار کردن آزار و اذیت علیه زنان. با تطبیق این قانون ما انشاءالله شاهد ایجاد فضای آرامش برای زنان خود بودیم. دغه قانون د پلی کیدو په پار با یو کمیته هم جوړه شي. مطابق با قانون نافذی کشور که از موردی که از طرف سازمان‌های اختصاصی منع خشونت علیه زن مورد بررسی قرار میگیره، مورد آزار و اذیت خانم‌ها است. در سال 1396 حدود 158 قضیه آزار و اذیت در سرتاسر افغانستان از طرف سازمان‌های مورد بررسی قرار گرفت. د ښځو او ماشومانو د ځورونې د مخنیوي قانون په یو کال ځنډ سره د ولسمشر اشرف غني له لورې توشیح شو. اسرائیلی پوځیان وایي په جولاند کې د سوري پوځیانو مورچلونه په نښه کړي دي، خو سوریه تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. بلخوا د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په مسکو کې د اسرائیلو لومړي وزیر سره په لیدنه کې د دواړو هیوادونو د اړیکو ستاینه کړې ده. د اسرائیلو پوځ تاییدوي چې د سوریې د پوځ پوستې جولاند ته نږدې سیمه کې پرې هوایي بریدونه کړي. لا د مخکې د اسرائیلو پوځ اعلان کړی و چې د سوریې یوه بې پیلوټه الوتکه یې د اسرائیلو حریم ته د ننه کېدو سره سمه له منځه وړې ده. د اسرائیلو لومړی وزیر د روسیې له ولسمشر سره د لیدنې پر مهال د سوریې د بې پیلوټه الوتکې په تړاو دفاع وکړه. په ایران او سوریه زموږ تمرکز کوم، تازه څه نه دي. څو ساعته مخکې د سوریې یوه بې پیلوټه الوتکه د اسرائیلو حریم ته دننه شوې. غواړم ټینګار وکړم په غوڅ دریځ سره له خپل هوایي حریم څخه کلکه دفاع کوو. خو روسیه چې د بشار الاسد د حکومت اصلي ملاتړې ده، له اسرائیلو سره د ښو اړیکو په رابطه خبرې کوي. زموږ همکاري نه یوازې په اقتصادي برخه کې ده، بلکې په نظامي برخه کې هم زموږ اړیکې ښځایګي کېدي. په سوریه کې د ایران پوځي اډې اسرائیل د خپل ځان لپاره یو ګواښ بولي، او په سوریه کې د ایرانی پوځیانو په شتون یې څو ځله نیوکې کړې، خو ایران دا ادعاوې نه مني. د ښځو د سوداګرۍ او صنایع خوري مسؤلین د سوداګرو ښځو لپاره د کاري پراختیا په پار له یو لړ پروګرامونو خبر ورکوي. دوی وایي په یو شمېر ولایتونو کې به د ښځینه سوداګرو تولیداتو لپاره بازارونه جوړ کړي. په کابل کې د امریکا سفارت د کامیابۍ په لور په نوم دوهم نندارتون لپاره د نوملیکنې په موخه ناسته ترسره کړم. د امریکا سفیر په دغو مراسمو کې د امنیتي همکاریو تر څنګ د افغانستان د پرمختګ په برخه کې د خپل هیواد اقتصادي همکارۍ مهمې بولي او د دغو همکاریو پر دوام ټینګار لري. موږ پوهیږو او غواړو چې نړۍ پوه شي دا هیواد له تاوتریخوالي او جګړو اخوا نور شیان هم لري. تاسو ټول مرسته وکړئ تر څو افغانستان د غالیو د ظرافتونو، ګران بیه ډبرو، مرمرو او نورو ډبرو، وچو میوو او سبزیجاتو له پلوه نورو نړیوالو ته ور وپیژنو. د روان کال په نندارتون کې روغتیا، پوهنه، انرژي، ملکي هوایي چلند، قانون او نورې برخې شاملې دي چې تیر کال تر یوه بریده دا برخې محدودې وې. له دې امله سږ کال موږ یو لوی نندارتون لرو. د کامیابۍ په لور دغه نندارتون به د دریو ورځو لپاره د هند په ممبئي ښار کې جوړ شي او تمه کیږي چې په څه باندې 200 غرفو کې به د هیواد محصولات نندارې ته وړاندې شي. د بهرنیو چارو او صنعت او سوداګرۍ وزارتونه دا نندارتون د هیواد خصوصي برخې لپاره مهم فرصت بولي. دولت ژمنه لري چې په خپلو پښو ودرېږو او ځان بسیاینې ته ورسیږو. موږ اعتراف کوو چې ځان بسیاینه له خصوصي برخې پرته نشي ترلاسه کېدی، نو تاسو د اقتصادي ودې لپاره اصلي ځواک یاست. دغه راز پروګرامونه خصوصي برخه هڅولی شي او دوی ډېر منوي چې یوازې نه دي او د ملي یووالي حکومت، همکاران او نړیوال مرستندویان ترې ملاتړ کوي تر څو د افغانستان په اقتصادي وده کې خپل رول ولوبوي. د هند او افغانستان په لومړي سوداګریز نندارتون کې چې تیر کال په نوي ډیلي کې جوړ شو، د افغانستان څه باندې 240 شرکتونو برخه لرله او وتوانېدل چې له هندي او امریکایي پانګوالو سره د څه باندې 200 میلیون ډالرو په ارزښت د غالیو او کرنیزو توکو د صادراتو په برخه کې تړونونه لاسلیک کړي. د
د هیواد د فوټبال 14 کلنه لوبډله د آسیا مرکز جام په سیالیو کې د دویم مقام په ترلاسه کولو سره هیواد ته ستنه شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې دغې لوبډلې تیر کال د آسیا مرکز جام د لومړي پړاو اتلولي خپله کړې وه. کروشیا د 2013 کال د فوټبال په نړیوالو سیالیو کې پایلوبې ته ووته. دا لومړی ځل دی چې دغه هیواد د فوټبال په نړیوالو سیالیو کې پایلوبې ته لار مومي. په روسیه کې د 2013 کال د فوټبال د نړیوال جام د سیالیو د نیمه پایلوبو په لړ کې کروشیا 2-1 انګلستان ته ماتې ورکړه او د نړیوال جام سیالیو وروستۍ لوبې ته یې لاره پیدا کړه. بلخوا فرانسه لومړۍ لوبډله وه چې بلجیم ته په ماتې ورکولو سره فاینل ته لاړه. ټاکل شوی چې د 2013 کال د فوټبال د نړیوال جام وروستۍ لوبه د شنبې په ورځ ترسره شي. خبرونه مو همدومره وو. د ملتیا مو مننه کوم. ښه شپه.